ورونو ذبیح الله مجاهد خو تاسې پېژنئ. ذبیح الله مجاهد صاحب په استاده مرکه کې د یو ټي وي چینل سره ویلي چې 80% افغانان چې دي یعنې سپین کفن د طالبانو دا بیرغ غواړي. ذبیح الله مجاهد صاحب اول خو چلنج تاله موږ درکوو چې 80% خو پرېږده ولا کې د سره 10% ولس ولاړي. ځکه تاسې قسم په خدای دی چې د اسلام نه د خلکو ډو تور کړو، تاسې ولا چې د ګیرو نه د خلکو ډو تور کړو، تاسې ولا چې د پډګو نه د خلکو ډو تور کړو، تاسې ولا چې د پښتونولو د تور کړو، تاسې ولا چې د دې جامو نه د خلکو ډو تور کړو. په دومره سپین سترګۍ تاسې دروغ وایئ ولا چې تاسو ته باید د دنیا غټې واډونه درکړل شي. خو دا ګز او دا میدان ته وایې چې ما سره 80% ته وکړو، ته سبا انتخابات اعلان کړه او ته د ملا هیبت الله دې ودروه او موږ به اشرف غني ودرو. ته وګوره که تا 10% ووټونه ویوړه 10% هم موږ ویل چې ټول عمر ته دا حکومت ستاسې د ملیانو شو، ولا چې 10% ولس هم تاسو سره ولاړي. ځکه چې تاسې خو د ولس د زورولو دپاره راغلي یاستئ، تاسې د ولس د بربادولو دپاره راغلي، تاسې د افغانانو نه تعلیم واغوستو، تاسې د افغانانو نه ملي شی نه واغوستو او همداسې چاپېری. ته د خدای نه یېرېږې ذبیح الله مجاهده، د قبر د عذاب نه یېرېږي، د هغې د الله ته به ته څه جواب ورکړې؟ ته په دې هر څه باندې ښه پوهېږي چې دا ولس ټول دا ملي بیرغ غواړي، دا ولس دا ملي سرود غواړي، دا ولس چې د جنو تعلیم غواړي او ته دومره په سپین سترګۍ سره راځې او دومره غټ دروغ وایې. زه وایم چې هر څوک دروغ وایي، هر څوک دروغ وایي، تون نالت تې شپې وي. خو که چا پټګی په سر کړی او ګیره یې وي او هغه دروغ وایي او غټ غټ نومونه وي د هغې وانې دا شپه ګړی کې واره به په دنیا کې خلک دي ټول تون نالتونه یې د هغې په دې سر وانې شي او په هغه وانې دي شي. د خدای په لحاظ وانې چې شی غواړي د افغانان نه ولې موږ جو بایډن ته چغې کړو چې ای جو بایډنه موږ ته ملي بیرغ راکړه، موږ ته تعلیم راکړه د جنکو، موږ ته ملي سرود راکړه یا باجوه ته راته دا شی نه راکړه. نور په هغې ته چغې کړو ځکه تاسو ته خو ستړي شو که نه. یو کال هم په دې وغولولو چې موږ لویه جرګه راغواړو او د لویې جرګې په دغه کې د موږ د ملي بیرغ مسله حل کوو. اوس چې یو کال پوره شو ستا دا خبرې ستا دا موږ ماشومان نه په دروغو باندې ولا چې اوس کلن ماشوم پوهېږي چې دا سړی دروغ وایي که رښتیا وایي. مخکې به ته د طالبانو په وخت کې چې د جمهوریت حکومت په افغانستان کې د اشرف غني صاحب پټاخۍ به په کابل کې خلاصه کړه، تا به ویل موږ یې ټم بم خلاص کړی. اوس په جوماتونو کې بمونه الوځي، امریکایان په ډرون باندې کابل ولید پایتخت سره نږدې درته دغه عرب یې درته والوځو، ته وایې هېڅ شی هم نشي، پټاخۍ الوتې ده، د پټاخۍ نه ایټم بم جوړه، د ایټم بم نه پټاخۍ جوړې. د خدای په لحاظ باندې بس دی، قسم په خدای دی چې داسې وخت به راشي، داسې وخت چې قسم په خدای دی چې خلک به دې ګیرې ته کندل کوي، خلک به دې پټګي ته کندل کوي. د خدای نه نور نه یېرېږئ. دغه د افغانانو یو خوشحالي ده د ملي بیرغ، هغه ته تاسې اخلئ، د ملي سرود خوشحالي ده هغه ته تاسې اخلئ، د جنکو د مکتب دغه د بې تعلیمه کوئ د بې سوادۍ دپاره راغلي یاستئ، د دې وطن د بربادۍ دپاره راغلي یاستئ. چې تاسې وایئ چې موږ د رامیدان ته رامیدان ته ذبیح الله مجاهد صاحب د موږ هر یو افغان ته تا ته تیار کړو که شرعي لحاظه د منطقي دلیل د هر څه حساب تا باندې ثبوت نه کړه چې دا درې رنګه ملي بیرغ د افغانانو حق دی، بیا دا ګز او دا میدان په کومه نړۍ په کوم ځای کې د خدای په لحاظ باندې په کوم نړۍ کې یو نظام راغلی د حسین میرابادر شوی او بل نظام ورپسې راځي هغه ملي بیرغ یا ملي سرود یا حسین میرابانه د جنکو مکتب بندوي. ما ته وښیه یو 15 یا 10 نظام وښیه په دنیا کې. خو تاسې خو د دې شوقیان وئ د دې ارګ، تاسې خو د ډالرو شوقیان وئ. نن ته د امریکې هر مهمات استعمالوي، ټوپک هغه ټوپک چې ته ایشتلی، هغه ټانک چې ته ایشتلی، هغه تیارې چې ته ایشتلی، هغه ارګ، هغه سړکونه، هغه شفاخانې، ټول مکمل د هغې هر شی استعمالي هغه مسلمانان دي. خو زموږ ملي بیرغ درې رنګه ملي بیرغ وایي دا کافر دی ځکه د دې د لاندې ایشتل شوی. خو بیا دا ټانکونه او دا ټوپک او دا ارګ هم وران کړه، دا شفاخانې هم ورانې کړه، دا سړکونه هم ورانې کړه، ګنې رامیدان ته چې دې لایفونو ته چې تا ته موږ قناعت درکړو. بس یې په دې ولس باندې لږ رحم وکړه. د قبر د عذاب نه خبرې او ذبیح الله مجاهده ورځې به که نه به ورځې، ښه درته معلومات کېږي چې زه دروغ یم، د ولس سره غلطي کوم او بیا هم لګیا په دې سپین سترګې باندې ته لګیا موږ کړی د ځوانانو احساساتو سره لوبې کې. په لا اله مې د قسم افغانانو چې دا وعده به کوو چې تر مرګ ورځې پورې به موږ د خپل درې رنګه ملي بیرغ نه تېرېږو. زموږ درې رنګه دغه ملي بیرغ دی، خپل ملي سرود او د جنکو مکتب دا زموږ سره کرښه ده او موږ دغه ستاسې بیرغ په هېڅکله د تنظیمي بیرغ موږ په ملي بیرغ باندې نه منو. والله کې په یو افغان باندې ولا چې د افغانې مور نه پیدا وي هغه به هېڅکله ستاسې بیرغ ونه مني.
نور به دا سیستم موږ ختمو دا ستاسې بیرغونه چې په نورو ملکونو کې جوړ شوي چې راوړی او دلته هلته تنظیمونه تاسې زموږ ملي بیرغ اخوا کوئ د خپل تنظیم بیرغ له دا وخت ختم شوی د افغانان ورسره یخ شوي د میډیا زمانه ده قسم په خدای دی چې تاسې سره 15% هم ولا کې ولس ولاړ ولا چې هغه 50 زره طالبان دي هغه هم د سره ولا کې سم ولاړ نیمې ولا چې د ملي بیرغ سره ولاړ دي د خدای نه وویرېږئ نور دروغ در پرېږدئ موږ ملي بیرغ ملي سرود او د جنوب مکتب غواړو که حاضرېږي را حاضر شه چې تا سره موږ په خبرې وکړو ګنې بیا به موږ جو بایډن ته او باجوا ته به چیغې وکړو چې د خدای په لحاظ دا شي نه موږ ته ته راکړه د بیولا مجاهد او